بدر واقعا نگشان ویلی و اما در تویلی و چی دا دا مسلمانانو دا فتح و دا کامیابی عظیم جهاد چی شویده نو دا دا رمضان پا دی میاش کی شویده او پا ولسم رمضان دا جهاد شویده دوم هجری و او دا انگریزه دا میاشت یو لسم مارچ شپک سو سلی رشتم کالو میدان جنگ که چکل دا حق و دا باطل دا دوال دل یو بلتا مخامخ شوی یو طرف تا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او دا غصر ادریس و دیار لس تقریبا مرگری بے کسا بے سوکا یو دا اللہ امدادیو شلیدلو جامو والا پشمیر یو سو توری او باقی طول لکجور دانگونو کو تکوی دعا سوندی او یو خان دی خپیب لخپی دی خود جنگ دا مسلمانانو مشری دا دا دوار و جهان مبارک سردار کئی بل طرف تا دا کافر و لوی طاقت دا دنیا پا لحاظ دا زر و کسان و مسلح لخ کر وسو و خان و دوسو سنا هر یو سر تورا زغر یو نیزه و سرا پا ظاهر باند یو لوی طاقت و داغی مشری سوک کئی دا جهان یو لوی کافر ابو جهل دا مسلمانان و جرنیل نبی کریم علیہ السلام دی و دا کافر و جرنیل ابو جهل دی جنگ شروع کے دون مخ کے دوالو جہان مبارک سردار چی دا اللہ نکم دعاو گختا پا جلا کے ویا اللہ دا بے کس او بے سوکا شلیدل و جامو والا چیس دا دنیا ساسرے نشتا اللہ ستا دا دین دا سر بلندے دا پارا میدان کے ماروستی دی اللہ زدیر بے کس ہے ما گور خوار نکے ما زلیل نکے ما رسوا نکے او تا چکم وعدہ ما سر کرے دا اللہ دا وعدہ را سر پورا کا دا دریس و دیار لس مسلمانان میں پڑیر لوے محنت پیدا کرے دی او کدا ختم شو تر قیامت پورستا نوم غشتو والا بگور بیا سوک پاتے نشی دا میرا اس تیرستا خوخ دا جسور سرکے سا پا دین سرون لاس کنی ولی دی او زان قربانو لتا تیار ولال دی دا غا دا مسلمانانو لخ کر ادرے دا نبی علیہ السلام پا خپل مبارک لاس باندی سفون برابری یو چکاور سردہ او پا غی دا سرخ کل کئی بلکل کش بنکوے او دا مسلمانانو دا لخکر صفونا پی برابرائی نا چکا دے او صحابی پا خیٹ راخ کلشو تی راخ کلشو نو آغا زر دا صف نروت وی دا اللہ رسول دے خود کلما وی ما خو دا چکا راخ کلما خو قصدن ستا خیٹ نروالے وی نا خود دیکھلو وی بدل رانا والا نبی علیہ السلام مبارک فرمائی بدل رانا والا اگا صحابی ورطوی دا اللہ رسول تا چی دا ما خیٹ پا دا چکو والا خو بربند وا اس تا پا دے خیٹ مبارک خو سادر دے زر نبی علیہ السلام ورطا سادر اجد دا سخکل پیغمبر
صحابہ حیران دی چی تد اخبر پیغمبر نا بدل اخلے اللہ بندہ اسے کہے او بیا پا بربند خیٹا تی بدل اخلے او ایمان دی پی روڑے دی من خودنا سرونا قربانو او تا بدل تی اخلے لیکن نبی علیہ السلام فوراً لمن ورتا اچھا تکڑا رہاں دا بدل و اخلا او جا لمن اچھا تکڑا ناغا ورمن دکڑے او دور ترغالا و تا وغا خیٹا مبارک اخکلول شورو کلل وی دید پارا می دا چل جوڑ کن جیسے دا نبی علیہ السلام پا دی خیٹا با دی دا اخپلی شنڈیو لگو ما پا جلا شو ورتا صحابہ و خوبسان قربانا دا نبی علیہ السلام نا نو پیغمبر علیہ السلام صفونا برابر کلل اخوا تا کافر پا دوم دام کے ولال دی و شیطانم دا اگوی امداد لراغ لیده شیطان دے او قوم دے مشر پا شکل راغے انسانی شکل باندے ابو جہل تاوی تکلشا مڑا ہوئی چی پتورا پہ گزارو نکے گورے دا خلق گوندے کسان دی قرآن کے اللہ فرمائی چی دا کافر و پسترگو کے میں پڑنبی زل باندے دا مسلمانان لکھ کارا کلل چی دوی پورا ڈاڑش ویدا خوی اصو کسان دی ہوئی نو پتورا یو نو ہے جمدی بے اونی سو مکی تا بے بوزو او زدی مرگرے ما او زمان دا قوم دری زر لخکر را روان ہم دے نا شیطان ورتا ہوئی بے او قوم پا شکل دے دری زر لخکر را روان دے اغم در سر مرگری دی او زدی مرگرے مسلمانانو چیو قتل ناغیوی چی من خود دیر لگیو دری سو دیار لسو ظاہر طاقتم نشتا توریم نشتا یو سو دی دنگونو باندی را توری مقابل سنگو کو آغی خو یو زر کسان دی سب او نورم واللہ را روان دی اللہ فورا قرآن حکیم کے آیتون نازل کل چی گورا فکر مکوے دوی زر دی تاسو درے سو دیار لزر فرشتے خوستاسو امداد لرو رسے دلی باغی دا شمیر برابر او کداغ درے زر کسان غیل را علل نو دا دریو زرو فرشتو لخکر نورم تیار ولار دی او که یو بل پراپیگانڈا چاکڑے وچی پینزه زر نور کافرو لرا روان دی وی که پینزه زر آغیل نور رالل دا پینزو زرو فرشتو لخکر بیا در سر تیار دی اس فکر چیو نکی امداد اصل اللہوی زمان پلاس کرے فرشتو رالل دا فرشتو لخکر را کش مسلمانانو خون نلی دلے خو شیطان پی جندلی چی دا جبریل دی را دی علیہ السلام چکل اولی دو چرا خو جبریل علیہ السلام را غی نو شیطان دو ابو جہل نلاس را اخکوی اشنا سکے وی انی ارا مالا ترا ویزا آغی نم جتا سوینینے ورمخ کے مکلے استازو پیگے و قسم پیگے اولا سے ترا اخکو تختے شیطان خو پی جندو چیغا تلالا غصر مرگریم لالا لخو انسانی شکل کیو دقا دے کی پا ابو جہل دل حیبت اندر آغی باہر کہا چی صفون اوبل سر مخامخ شو دا جنگ طریقہ با داو چل اول با کبڑی کی دا خود اللہ سخبو کبڑی با نو دا تورو کبڑی باو مبارزہ باو تاوی یو با دا کافر نرو تاوی یو دا مسلمان ندو پا دو باو جنگی دل چک سوک با وجنی نعطبہ دا خواب ابو جہل پی غور ورکڑیو کنا وی تا دا جنگ نزک شاکی چستازوی ابو حذیفہ دا مسلمانانو پڑھلا کی دے حطبہ وی خواب وی او درے گوست پہ پتاو لگی چی سوک نر دے نو سیب میدان تا رووت رو تا اوازو کوئی شیبہ روزا زوی تا اوازو کو ولی دا روزا درے والا ووتل دوے رون دی او دوالا دا مکی سرداران دی وی دا مال خاوندان یو زوی دی عربو کی اسم دا شلشتا دی چیغی کی عصبیت قومیت دا دیر زیاد مضبوط دی او بہادر خلق دی دیر بہادر خلق دی ترنن پورت فلسطین تاو گو رکنا لاس پلاس و پلنده دا توپک و دا گوله و دا توپ مقابله که یاد افغانستان والا اونا تپوسو که دوی سر پده جنگی چه کم عرب بجنگی دل دا روس دا غم مضبوط لخکر مقابله که تاو تپوسو که چه دا سمر بہادر قوم اگا وقت ندا بہادری پرتاو پکه نو عطبا فورا نوات روری مویستا او زوی مویستا توی واقشتے وی توپے روڑے توپے پسر نپو رکے دا سر غٹو نپو رومالی دان لسرو تلو او پا دی سینے دا شطر مرغ وزر لگولے وی دا بہادرین او چی سنگ دا مسلمانان لخکر تا ورنزدی شو من یو بارز سوک با منتبیدان تا مقابلی لروزی درے کسان دا انسوارو میدان تا ہوا تلی
اس اغیم قربانی گی مہاجر نا انسوار وطل چی مونگ با دا نبی علیہ السلام نا قربانی گو عطبت تپوسو کو استا سنم دے فلان کے انسواری فلان کے وی تاسو واپس چی مونگ لاغ اخپل تر بران رو باسے مہاجر رو باسے تاسو زمونگ مثل نا ہے اگر چی کم زمونگ دا وطن نا در غلی دی اغا میدان تک ہے فورا نبی علیہ السلام آوازو کہ حمزہ اوزا پلتر رو باسی ابو عبیدہ اوزا دے دا ترزوے دے علی اوزا میدان تا دے دا ترزویم دے زمیم دے سوک داو نوائی چی گنی پردی وجنی اقبل پردی نال اول وقبل جنگے گے پردی نوائجنی وقبلہ یوی تروی اس حمزہ رضی اللہ عنہ یوی دا ترزوے ہوئی دور ترز آمن ابو عبیدہ ابن حارس ابن عبد المطلب ایو علی ابن ابی طالب ابن عبد المطلب دور ترز آمن یو پکی زم ہم دے او یو دا پل سکت رو وی درے والا اوزے میدان دیم دری دی اغم دری دی عطبت تپو سوکو وی تسوکے وی دا حمزہ وی دا بل سوک دی وی ابو عبیدہ وی دا بل سوک دی وی دا علی دی وی نا اکفاون کرامون اس زمون دا پل خلق منتر او رسیدل زمون غندی عزت من خلق اس منتر مخامخ شو زمون برابر اس تاسو یہ من غندی عزت من تاسو یہ اس بپتہ لگے گی غزارون شورو شو خوچے غزار سنگ شورو شو شیبہ لگی شو دا عطبت اور مخامخ شو دا حمزہ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ لگی شو عطبت اور مخامخ شو ابو عبیدہ لگی شو شیبت اور مخامخ شو او علی صاحب دا عطبہ غزوی ولید تور مخامخ شو حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ عطبہ خوچے سنگ فیوب الوارون اوکلل بس عطبہ غزیرہ غردو مردارے کا صحابہ چیخی کلے اللہ اکبر لن بے کٹ اللہ مسلمان لورکا دا کافر لوے سردار رو پرزو علی صاحب چوچوتو رو چا تکلا دا ولید سر پا مخامخ شو ولید چپکلان دیو غرد مردارے کر اغلا ملا گتا ورکلا او دا بل صحابی چے دے دے دا شیبہ سر او نو شیبہ لگی شو دے زخمی کر بیا علی صاحب او حمزہ لگی شو درین کافر مڑ کر کافران خود درے والا اللہ مردار کر سردارا دا پا کافر رو بل رو پریوت زمونگا غدا پریس او دا جرگی او دا قوم اغلوی مشر عطبام لال مردار شو شیبام الارسی دا او اغزوی ولیدم لال مردار شو او آل دا علی سے بچ بچ او طول اللہ سکینی ولید اللہ اکبر حضرت حمزہ رضی اللہ عنہم دے او دا بل زخمی شو دا نبی علیہ السلام دا ترد آزوی ابو عبیدہ رضی اللہ عنہم دیو چت کا او پیغمبر علیہ السلام لے یولو اللہ رسولہ اغدرے والا کافر خو اللہ جہنم تاو رسول من خود بچ کلو دے زخمی شو آغا سخت زخمی ہو پیغمبر علیہ السلام تا وی چی اللہ رسولہ زخم رم سخت اولا گیدم اللہ با جنت را کی کرا بنے کی وی جنت خود دیست تازے انشاءاللہ اللہ بتالہ عظیم جنت تا شہادت سر نصیب کی مقصد دا صحابہ خود جنت تگن دالون بے مبارزہ وح دیکھ اللہ مسلمان لبرے ورد حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ فرمائی ویزا والارم یو خواب میو قتل یو معشوم را سرا والار معشوم لکا نوجوان بالغ دیلا نجی نا بالغ جنگ لبنی دی او بل طرف ترا سرا یو بل الک والار دی ویلک بخاری شریف کی حدیث تیوی دی علم اداسی او کخ غندیو کا چیر افسوس دا دو والکانو پا دا میانس کے ما کدا زبی پا دے مضبوط زوانان وینو سخبا وا جنگ کے غسلے پا مرگری ڈاڑی ویدے کہ اگیا والک را باندہ سی نکارا گندے والا گولا ویچے میو قتل ادا سے اکر سر میں قتل کر ویکا کہا جی ابو جہل پیجا لے ویماو تو ویچے وہ تپس سکے ویرہ موری دلی چیزا موند پیغمبر علیہ السلام پر دلی سپکے ہوئی او کنن ما دی ولی دا نو یا با زمخ کے مرم یا با دی مخ کے مرم خواہ کی میں در سر رور والا دی میں پیجا ہوئی خوچے کلا دی ولی دا خبیص ماتا ہوا ہے پتھون وی ارور را بائن نکارا ہو لگولا ویماو تو کہا جی ابو جہل پیجا لے ویماو تو تپس سکے ویرہ دا مونگ دے خکولی پیغمبر پتی لیرے بدی ردی وی او نن کدی ما تو خو نو بس که زمخ کیم زبا مرم یا بدی مری خو دے رور تا می غگ مکاو ما تا بیخے وی دا سی می زو خو شالا شو چی شکر دے اللہ چی ردا سی زوانانو پا دا میانس کیم وی دے که ابو جہل اس تاوی گی و پا اس بان سور دے و دا اخپل سفون برابری وی می چی آغا پا اس سور وینے دا غا ابو جہل دے وی دوارو لکا دا باز غندی پا املاو کلا ور غرے والا او چه غره والا بو جهلی او دا اصنی رو غرده مرداره که
بل سردار ایم اللہ مردار کی شیطان او دی کی دا یو کس چدی دا یو رور دپسی دا ابو جہل زید عکرمہ رضی اللہ عنہ آغا وقی خلا کافر دا رسط اللہ مسلمان کا اور پسی جو پیدا لاسے ہوا او دی پاگی کم گوار جنگی دا دا لاس تے زولن دی جنگی گی خیر کی دی لاس بان اخپکی خود دان نے چک ورک لرکا او بیا ہم جنگی گی ایمان کو عجیب شہر دے گنا انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین قرآن کے اللہ فرمائی یار کستا پدے زلکی پا اللہ محکم ایمان را گئے کلک ایمان ستچ ایمان وی نستان سپر طاقت بل نشتا انہیں زمان مسلمان کہا ایمان نشتا گوا من فرے سوچ کیو جہاد لزو بچی بس سکی کملشو بچی بس سکی خز بس سکی مال بس سکی کور بس سکی دا بسکی گی سبنکی من بشم اللہ اکبر نو ایتا مرگ نخلاتی دیشی سب اینما کنتم یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ اللہ فرمائی ہر زیکی کتکتی ہر زیکی دا مرگ نخلاتی دیشی کتپ یو مضبوط مضبوط محل کے ولی نیناس یو مضبوط محل کے ناس تے بیا ہم دا مرگ نخلاتی دیشی مرگ لخام خرار روان مر خدای اس دا ایمان پکار ایمان پس پکار دا پکار دے یہ سلی دا ہوئی چی دا مالکم وقت مقرر دے پاگی بمرب نمی بدماش وجلی شی نمی دا دنیا بل طاقت وجلی شی دا خپل ٹیم نمخ کے او نمی دشمن وجلی شی او نمی گولا وجلی شی کرا چی میں مقرر شوئے نو بس آغا دا ہر سن چی مالا با اللہ مرک را کئی دا ایمان دا دیر اگرانا خبرانا دا ایمان دے اللہ من کی پیدا کی بزدلی پا خپلا ختم نمی من بزدل ایو بزدل من یریگو دا کار کمیو کمال بشم حالا که خوچکم دل مقا اللہ دل سر و دماغ در کل دی خپلا اسباب و نکار باخلے بینیٹے بنور گرد بینیٹے کور گرد سنو پاگی با بیر اللہ نیسی ولا تلقو بی ایدیکم الا تحلوکا کا دا بنوی چه چتنا دانگم دا گورم دا ما مقرر دا مل بشم نا سر و دماغ استرگی اللہ در کل دی بینیٹے بنگر دیگی پا خپل اختیار بتا دا سے نکے او کدا سی دل بی اختیار دراز راگی نو بس مقرر دا خبر خلاص ہے تاسو دیر خلق اولی دل پالکانا کی پزوانا کی پخپل کٹ کی ملشو دا چاپا گولے ملکل دا اندستان ملکل ملک امریکی ملکل دیر زوانان پلا روانی دا ہارٹ اٹیک راگی دا فلان کی بیماری رالا دا فلان کی بیماری رالا سو پا کٹ کے سو پا اسپتال کے سو پا لار کے سو کیاو دے سو بل دے دا امریکی ملکل کدا یہودو کو برطانیہ ملکل دا لازم خود دے بس مرک بدا گوی دل آسی نا دا غا مضبوط یقین دا غا مضبوط او کلک ایمان پا دے خبرا چه اللہ ما لکم اروز مقرر کرده دا یو سکن دا غینا نمخ کی والشتا و نیو سکن دا غینا رستو والشتا دا غا صحابو که دا غا ایمانو کلک جنگ شورو شو جناب آغا امیه چه آغا ابو جهل تیر جمعه در طویلو پا دو کلاوست آغا چه کل پویشو چرا خود زمرموس بسکم ملاغی و صحابی سرم رضی عبدالرحمن رضی اللہ عنہ سر تعلقاتو اگر تبیرو رما بچ کا وی سچل در سروکم وی بس ما بچ کا وی خرادا نبی علیہ السلام لدی رسو نو کاغلا میں او رسول خو بچ کی گئے و کاغلا میں او نرسول شو نمرے وی شاب رازا را دانگا ما پسی رازا نو یو دیر یو زویر دوالا پا اس باندې سواری دی دا صحابی تی مخ کری چه نبی علیہ السلام دی رسوم ابا ولا امن ورکی حضرت بلال رضی اللہ عنہ اولی دا دا امیاغ کسو چه بلال دا غلامو او حضرت بلال بے دا چیمان رولنو پا شگو بے سملاو او پا سینہ بے والا درنین رنی تیگی خودلے دا بلال رضی اللہ عنہ تا چه سزاگانی ملاوی دلی دا امیاغ اللہ دا غلام امرئیو پکی بے اور تپڑے واچے اور راخ کبے او شگو باندے بے سملو غنو باندے بے راخ کب بیا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تے پبایا واغشتا وزا دے نو بلال رضی اللہ عنہ چوکت چی دا خو زماغ سابقہ سردار دے دی بدبخت خو مالا ریلوی سزاگا تے را کری دی او دا خو که نبی علیہ السلام لہو رسید خودی بچکی گی نو چی غیر کلی لا نجاو تو ان نجا امیہ خلق گورے اگا امیہ دے که بچ شو نو زماغ بیا خلاصی نشتا اسے نے دل پا گوتا بیا چی تور نشو سا ظلم برا سر کئی بچے صحابہ وطاو قتل ہو واقینو ورپسی اسونو ورواچو نجد اس درونو منڈے نشو والدہ کچی دو پی سوارو
نو چې کله دا صحابه ورته نږدې شو نو د زوی له لته ورکړه اسنه وغورځو چې زوی مړ خیر دی خدا خو ګوره چا په سر نه راغلی کنه ډېرې میندې دواګانې کوي که نه خدای ما خیر دی مړه کې خو ما دا بچې بچ کې وی خدای دا مرګ وی ما له راولې خو ما دا یا بوډا چغې والی کنه خدای دا مرګ ما له راولې خو دا بچې مې بچ ابراهیل علیه السلام ورپسې راغی وی څه کوې ټیم دی پوره دی وی روغ و رنځور پېژنې او که نه پېژنې نا جوړ اغلی او راغلی ما پسې دا پې راغلی نی چې کله پې راشي نو بیا دا نشته چې مرګ مال راولې او پلان کې بچ کې خپل زوی له لته ورکړه ښکته وغورځو چې اس به مې سپک شي او دا صحابه به زما د زوی په دې مرګ شي نو زه به ترې بچ شم لیکن چې هغې کله مړ که صحابه و نو ده پسې شو چې ده پسې شو نو دا عبدالرحمن رضی الله عنه چغه ورکړه وی څوک هم راورسېدل وی د اس نه دانګه وی د اس نه ټوپ کړه نه عبدالرحمن صاحب پې ورغې د پاسه پسم داست وی دل ما امن ورکړی دی وی میدان جنګ کې امن ممن نشته پاسات دې نه پرېږدو خو هغه د جهان ونو شیطان دی حضرت بلال سه باندې خو ده نخرې کړی دی اوس ایله زمونږ ګوتو له راغې تی مونږ نه بچ کې وی دا زما شنا دی او بس دې به پرېږدی دی د پاسه پې بس ملاست دی هغه لاندې پروت دی عبدالرحمن رضی الله عنه د پاسه پروت دی لول ما مړ کړی بیا دې مړ کړی هغې وی چې دې خو ده نه پاسي ده سره اوس څوک وو یو صحابي ودرېږې ما له چل راځي دې ډېر غټو دا اومیه هغه د لاندې نه پکې توره په دا خېټه کې ومنډله داسې پکې اوله اوله لاندې نه هغې سره د عبدالرحمن رضی الله عنه د خپه مبارک هم لږه غوندې یو بوټی زخمي شوه بس په هغه ځای باندې مردار کو یو صاحب هغه د خدای دشمن هم مړ کړی ډېر هم خوب کړل او پکې فرشتین جنگیدلی دی خو صرف د مسلمان د دا داډ د دا پاره چې مسلمان له داډ ورکی نور یو فرشته له ټولو کافرو د پاره بس ده دا نه مسلمان د دا داډ د دا پاره یو صحابي فرمای وی دی یو کافر پسې وم ان ختم وی ناګانا یو اس زمانه مخکې شو یو شاه سوار او هغه غزار پې وکړه او هغه کافر زما د تورې د رسېدو نه مخکې پرېوته مردار شو او خپل د هغه اسو اواز یې ورکړه هغه اس ته چې هغه ته یې خیزوم ای خیزوم ور مخکې شه نبی علیه السلام وفرمایل دا جبریل او دا خیزوم نه د اس نوم دی او صحابه فرمایي وی مونږ به خپل مړي او دا فرشتو مړي پېژندل کوم چې مونږ والیو نو د هغې نه به وینې به دی زخمي به وو او کوم چې فرشتو په چابکونو والیو نو په هغې باندې به شنه او سره داغونه به وو مردار به پراته وو رب العالمین مسلمانانو لفتح او کامیابی ورکړه داسې کامیابی الله ورکړه چې اویا کسان کافران او غټ غر سرداران د کافرو مردار شو اویا او اویا یې اوتلل لاسونه یې ول اوتلل گرفتار شو او د مسلمانانو نه څوارلس کسه شهیدان شو شپږ پکې مهاجر وو اته پکې انصار اوس هم د هغوی قبرونه د بدر په هغه میدان کې شته دی زه خپله ورغلی بدر ته لاړم هغه چې کوم ځای کې د نبی علیه السلام مبارک سفر و اوس په هغې یو ډېر عظیم الشان جومات جوړ دی المسجد العریش شي پې د پاسه کتبه لیکلې ده مسجد العریش ورته وایي عریش سفر ته وایي چې دی کې د نبی علیه السلام سفر و ډېر عالی شان او مزیدار مضبوط اعلی جومات دی او چې کوم ځای به مسلمانان طرف و هغه معلوم دی چې کوم ځای کې کافر و تاسې مخامخ نو ما تپوس وکړم هغه شهدا کوم ځای دی ورلم دیوال ته ګیر چاپېره ته وو جنګلې ته ته وې دیوال هم دې ته وو نو یو بوډا بابا و د هغې څوکیدار و خادم و هغه وړه غوندې کوټه وه هغه له ورلم ما یره دا دروازه ته ګیټ نه کولاوی چې مونږ دا شهدا و دا مزارات ووینو هغه غصه شو وی نه نه دا مونږ نه کولاو خو زه چاپې کړی وم نو ما داسې یو پنځو ریالو نوټ راوویست لاس کې مې ولا کېښود مې ښځه بابا دا واخله سلام علیکم وی ته ودرېږه زه کولاو به کو درته مې دا پاکستاني مصیبت دلته هم رارسېدلی دی او ما هم خوی زه پرېږده شهدا او زیارت به پېو نه هغه دروازه راته کولاو کړه ورېږه خلک لاړ شي خلک لاړل دروازه راته کولاو کړه زه راپسې بنده کړم نو د څوارلسو صحابه کرامو قبرونه دي او د پاسه پې کتبې لګېدي په سعودي کې د مکې مکرمې مقبره ده او که د مدینې منورې مقبره ده د یو صحابي په قبر باندې دا لیکل نشته وړه وړه قبرونه او صرف د بدریین او صحابه
د قبرونو سر ته داسې یو لوی بورډ لګېدلی دی او هغې لاندې قبرونه دي او د هر یو قبر د پاسه د هغه صحابي نوم لیکلی شوی. او یا کسان مرداران شو او یا کسان لیلسونه وتړل، لوی لوی سرداران او مسلمانانو کې څوارلس شهیدان شو، څلور شپږ مهاجرین او اته انصوار هغه دفن کړل. او چې کوم کافر و او یا کسان مرداران هغه په د بدر یو لوی کویو اوسم په افغانستان کې یو ځای بل دشته لوی کویو ډېر جور هغې باندې به په سارو باندې به پړې تړلې و بورقې به یې ترې ایستلې په هغه کوی کې هغه ټول ابوجهل او نور ټول بلاګان په هغې کې وغورځول. یو امیه و هغه نه شوړی چې اوړه به یې نو د خپه بتې خطا هغه لګېده نو په هغه یو مغه د شګې ورواړولې. درې ورځې نبی علیه السلام د بدر په دا میدان کې دا جنگ د ختمېدو نه پس هم ایثار اوولسم رمضان میں دا جهاد شوي درې ورځې دا نه چې ګنې جنگ مې وګټه ګنې زمبه نه درې ورځې بیا هم په هغه میدان کې ایثار و. غنیمت یې ځان سره راوړو او یا کسان قیدیان یې مدینې منورې ته راوستل. په مدینه منور کې یو لوی جشن و او الله تعالی دا ثابته کړله چې بې د سر و سامان نه او په تش لاس باندې م چې زه چاله ګټه ورکوم نه ورکولی شم. دا حقیقت دی ګوره چې د درې سوه دیارلس او چېرته زر کسان چېرته مسلح او چېرته غیر مسلح لښکر دا اویا کسان چې راوستل نو دا یې په مختلفو صحابو باندې تقسیم کړو چا ته لاسونه ورله تړلي. مشوره شروع شو چې دوی سره څوک نبی علیه السلام سره ملګرو کېناسته او دا مشوره ده چې دې او یو کسانو قیدیانو سره څوک. بعضی کسان دا مشوره ورکوي چې صاحب پرې بېدو او زمونږ تربوران دي او لویه سزا م ولا ورکړه یو احسان به پرې وکړو. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه فرمایي چې د الله رسول زما خدا رې ده چې دې باندې پیسې به تې والو پرې بېدو او پیسې به زمونږ په کار شي جنگی ساز و سامان به پیوال. حضرت عمر رضی اللہ عنہ غلی خاموش داستی نبی علیہ السلام ورته فرمای عمر استا سره خیال دته خو سنوې وی سید ما خو یو مشوره ده خو کمنه وی ته خبر اخو که کم فستا نور مرګری می پاغه کې او اکثریت ستا په رای باندې وی ډیره خنه سو مشوره وی زه خو هم چې دا ټول وجل په کار دي او داسې به نه وجنو سیب هر یو صحابي به خپل رشتہ دار وجنی وی صاحب زما ورکه ماما دی زبد خپل ماما حلال کم او ستا پکې صاحب یو تره دی عباس یو دی پکې زوم دی ابو العاص ته بلی دا خپل تره او دا زوم مړ کې وی دا ابوبکر صدیق پکې زوی دی دی بلی خپل زوی مړ کې دا علی پکې رور دی عقیل دی بلی خپل رور مړ کې هر یو کس به خپل رشتہ دار وجنی دا واجبه معرکه وکړه. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه دا زوی دی عبدالرحمن دغه جنگ لا دی مسلمان نه دی روته تور له شلنګ ورک او یو په یو راغه ای من یو بارز ای سوق زما میدان لبر او دی مقابله لا. حضرت ابوبکر صدیق आवाज په جنگ لا کوم دی زوی आवाज دی وی لا سوق ته وی لا ستا زوی دی تور له کلاس ورک او میدان ته ودار لم بل زوی له پلار مقابله له دی الله دا پاره بیا دا نشته چې دا مې پلار دا مې زوی دا مې رور دا مې تربور دی وی درلم. نبی علیہ السلام وی سچل لے وی ابو بکر صدیق زوی دے دا دی دی ورغی دا مٹ اکلا کرو نی تبا نہ ور بل سو دی ور ما تے عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا اعلان کو چے ما خدا غ رہدا چے چا کم رشتہ دار دے غ باغ وج نی عمر دے سخت فیصلہ دیو وی ما خدا غ رہدا. خیر اکثریت صحابہ دا فیصلہ کو چے پیسے بتے والو پری بل نی بیا چے پیسے تے رشتہ لے نو عباس رضی الله عنه د نبی علیہ السلام خطره دی او ته وی چې الله رسول ته ته پته کې د مسلمان کافر په زور روسته ما وی دا دغه نه دی د پټ نه دی یو الله خبر خو ظاهر کې مون کافر سره نیولې او چې څنګه الله د نور غبستان د مدینه شریفه انصار وی چې مون خدا عباس نه فدیه نه دی دا د مون خړای دی وینه انصاف دا دی چې د بل نه لې زماره تر نه بسر کې خلې وی کاکا جی تو بڑا بل فدیہ ورکے وی ولی
ویستا روارد عقیل غریب دیگه سر نیست دا غوی سبا مورکی اخپلا با مورکی وی ما سر تا تا پتا نیست چیز غریب ما سر سر نیشتا ویشتا در سر وی نیشتا غریب ویتا که دا کور راواته نتا اخپل خزی تاو نه ام الفضل تا چی خزی دا بطوا والی و بطوا دی والا ورکلا او تا ورتوی که جمدیر عالم خرابه که و کمر شب نو پکار بدی سی وی دا مالی قسم پا خدای وی که در رشتونی پیغمبر وی دا دی بطوی نه یوزه خبر نه یومی تا خدا خبر تا تیخ اللہ خبر که معلومی گیده که دا خدای رشتونی پیغمبر ابو العاص تا وی تم فی دیاراکا وخپل زومی ده وی پتا یو شرط بله مکنم زما لور دا استا پا نکاح که دا آغی وقت که دا مسلمان و دا کافر پا مینس که دا نکاح دا حرمت نو تا با انده شرط چه تکل او رسیگی نو زما آغی لور بمالا رو لیگی او سی تا سر نکاح نکی نکاح حرام دا استا سر تا سر پاتی که دل حرام دیو ابا رو لیگ او فیدی ابا رو لیگ نو دی سوال جوابون او کل مکه مکرمی تنو مکه مکرمه که خلوی غوغاوه جلاوه لکه لوی لوی سردارانی مردار شوی نو دا هر یه قیدی پس پیسه را لی چا پسی چه با پیسه را لی افلان که قیدی پیسه ویده پا مقدی خواه دار افلان که قیدی ویده پا مقدی خواه دا ابو العاص دا مروس بیا مسلمان شوی دی رضی اللہ عنه دا وقتی دا کافر دا اغا چه کل فیدی را لی او پیغمبر علیہ السلام ته مخکې کېدله وی دا صاحب د ابو العاص فدیه ده نو چې داسې ورته وکتل نو نبی علیه السلام په جلا شو ډېر یې وجلل عجیب نه صحابه وتی د الله رسوله ما اخلتې که نه وی نه اخلم خو خامخا وی صاحب دا ودې جلل ودی وی زما لور ماله یو اشاره راولېږله دا فدیه خو مې لور راولېږله هغه بیبي ده وچ کله چې زما لور ودېدله نو زما بیبي حضرت خدیجې رضی الله عنها چې دا د نبی سم ډېره خوښه وه او مشره بیبي م وه هغې د خپلې غاړې نه یو امیل وویست او دې لور ته یې په غاړه کې اچولې نو زما لور هغه امیل په کې ښودې دې رالېږلې دی چې بابا زما د خاوند نه م فدیه غواړې نو هغه امیل چې ما له خپلې مور راکړې دی هغه پکې واله نو ما چې دې امیل ته وکتل نو ماته د خدیجې او زما د لورا غمین را یاد شو نو مال دک جلا را نو که ستاسو خوخی صحابه ته وی دا نور فدیه د ابو العاص به قبول کو دا مل مور ته واپس دا هغې سره د خپلې مور یاد دی دا هغه مور هغه یاد دی ورسره صحابه وی نه الله رسول ټوله ورته واپس کړي ټوله لاړه یو مل به ورته واپس هغه فدیه ته یې واخېستی او کافر چې څومره دي هغې پرېښودل هغې کې اکثر الله بیا مسلمانان کړل دی جو رسید ابو العاص رضی اللہ عنہ نو داغا دا نبی علیہ السلام لور را رو خط را رو اصل بیا دی روز تو یو سفر کے روانو مسلمانان اونی و چکل مسلمانان اونی و مدینی منوری تیرا وستا نو جدی را نزدیشو نو دمن ڈکلی ابوی نو تختی دا نو جانے تپو سکو را زینب کم کور دی دا نبی علیہ السلام علور یادو لخپل زلا بی بی چاواتو آغا کور دی نو آغی کرورنا نوار اگه دوی بالا امن را کمل می نگی اگه زر دروازه بند اکلا نو پیغمبر علیه السلام تا خوب پتاو لگی دنو دا لور والا نبی علیه السلام تا وی بابا وی یو خبر اتا کن وی وای لوری سمی وی که یو خز چال امن ورکی نو تاسو اغل امن ورکوه تو را اول دا مسئلی تا پوز تی وی او لوری ما بلکل چی خز چال امن ورکی مون اغل امن ورکو مون ستا ابو العاص لامن ورکلی اغل مون امن ورکلی نو بیا نبی علیہ السلام را غوښته وی دا تعالی امن دی زما کې مکرمه دی مکه مکرمه تراغه د خلق ور سره مانتونو قرضونه وغه خلق ول ورکل نو واپس راغی مدینه منوره ته وی دا الله رسول هغه وخت ایمان تله شوی خو ما سره د کافرو پیسې پرته ایمان او دیانت خو پرې خلقو کې دغه هغه پیسې می واپس کړو سره علم بیا الله مسلمان کا نو نبی علیہ السلام ورته خپل لور زینب رضی الله عنها بیا واپس پنی کړه دا دا حق و دا باطل لوی جهاد لوی جنگ پلی رمضان کی پا ولسم رمضان شده دی او رب العالمین مسلمانان لفتح ورکلا او دا اغا فتح و اغا کامیابی رب العالمین مسلمان لورکا چی تر ننه پوری تاریخ حیران دی چی دا دومره کامیابی مسلمان تا سنگلو شده
دا کافر و تاریخ حیران خلوی سبب اغداو چی دا صحابه کرام و دا اللہ سر مضبوط ربط پا اللہ مضبوط ایمان او یقین او لوی خبر را چی جرنی لیسو کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی دا کم قوم سپا سالار و جرنی لدوار و جہان و سرداری ابا کم دیکن ناکابی هر جهاد که الله مسلمان لبری ورکلی نمولو خبری پکی نیست نمولی خو کلی اونا زیاد کی کلی بل نکی میدان که چاو گتا گتا دا غدا یاو دیکی بس اوک ثابت انگی جی مسلمان میدان پر خیلی او خود که ٹک کرا مسلمان آن نمولی زیاد شوی دی شیدان زیاد کی خو میدان مسلمان گتا لی تخت دل کافر دی چرت نبی علیہ السلام تیخت ندا کلی نجد صحابه کرامو تیخت کلی بعض تیخت که میدان دی پریخی او اگه میدان کافر رو گتا کافر رو تجد میدان ندی گتا نرون جهاد دا زمان پا اسلامی فرائضو کیو فریضه دا پا مسلمان فرض دا و ما تیر جمعه در تبیلی که دا جهاد دا پارا اصول او قواعد شتا جهاد چی کیگی آقا با دا اصولو لاندی کیگی دا قواعدو لاندی بکیگی بینیتی و نورگرینگ که کافر دی ولید پا دیلاره که ورگر شو بسر دی تیو چی بس داخو کافر دی و ما ملک نا یو مسلمان مرتد شی او دا غم و تعلق مسلمانان اعلانو که چی دا واجب بود قتل نمڑی که نبیه ٹک تا که تا مجاہده تیوالی شی لیکن او دا اندستان یا مثلا دا امریکی یا دا برطانیه یا دا روس یا دا بلمل کم خلق چی دل دا پاسپورٹ را شی دا پاسپورٹ دا امن نامه دا دا امن یو کتاب ده ستا سربرا اغلا امن ورکه چه تا ما پاکستان تر آزاد تپا امنه دی نشه وجه ده یا مستقل دلته یو مسلمانو سیگی یو کافر سیگی او غستا دین پسی بده ستا پیغمبر پسی کنزل ستا قرآن پسی کنزل نگی اختل عبادتی اختل کار کئی ستا دین نکیلی اغتم تغرد نشه ده زمی ورته وی دی ور تاقلیت والا وی ما در طویلو چی سنگ پا مونگ ده اختل جماعت افادت فرض ده لازم ده دارنگی در کافر ده بعد خانه افادتم در بان لازم دخپل مدرسه حفاظت کی سنگ که دارنگی نبی علیہ السلام نفرمائی دماؤ هم که دمائنا و اموال هم که اموالنا کم کافر که اگر مسلمان پا وطن کی اسیگی او مسلمان تاوی ده بخپل عبادت کم تخپل قومات بغگ نکه وی ردی وینی زمونگ ده وینی پشانتی رو دی مال زمونگ ده مال پشانتی رو نبی علیہ السلام فرمائی او قطداس که دل ده اندستانی وینی اوتی وجنی او دل ده که بل وینی اوتی وجنی امریکی والا و برطانی والا و بزا کافر و بزا وجنم ناغی بستا مسلمان بیال تا که تدری تر دوی عبادت خانه روانه اغی بستا عبادت خانه روانه هر چیز دفع را خپل اصول شتا خپل طریقه کار شتا خپل قواعد شتا لکه ما ویلو ده منز یو خپل قیده ده طریقه ده یو رکات که دو سجده دی یو پکی رکو ده نو کتا پکی دری سجده که یا دو رکو گانه که سشتم ده طول خراب ده نو ما خان دری رکات دی کتا سلور که یو ده زیاد که وقت زیاد رو لگو زان ده زیاد رو کلو ثواب پزای گناه بدیوش دارنگی دا هر یو سیز یو خپل طریقه کار دی یو خپل اصول دی خدا با در تویه ما چنان زمونگ چو سمر مسلمانان دی او دا مسلمانان و سمر حکمرانان دی دا جهاد نشی کولی ولی نشی کولی جهاد دی پا مادیاتو که پا پیسه که پا دولت که دا امریکی و دا برطانی و دا کافی رو دان مختص کردی دی سوال او خیر دا امریکی نگوار الان که سوال او خیر با در بلالمین نگوار کم یو عرب دا آغا دلتا که نوکا پر اخپل ملک پاکستان کی لگی پر عربو کی بے لگی چی دے لارشی او دا واشنگتن او دا وائٹ ہاؤس او دا امریکی او دا بوش سلامو کی او زیم دا ندا پکار پکار دا دا یو مسلمان دے یو ملک سر براشی چی دے لارشی دا بیت اللہ و دا اللہ دا رسول دا مدینه منور سلام دے پلومبیر وزدان امریکی تا اسپاری اللہ و ازاو دا امریکی بچے بے دے پلومبیر وزدان بوش تاو بلتاو بلتاو اسباری اللہ ویم دا خلقو بچے بے دی مرعوب دی مرعوب یو فحاشی لے ردا کم قوم چی فحاشی کئی نبی علیہ السلام فرمائی دا غدز لنا رب العالمین آغا دا بہادر جذبو بس دا غیب پزرونو که دا شجاعت او دا بہادر جذبو یعنی ختمش دا من قوم امریکی فحاش دا فحاش کم جی دا فحاشی سامان دے آغا ورد پا یو یورو پیور کئی اور تا پارزان قیمت ورکی اب بغیر ٹیکس نہ ورتا ورکی او کم چستا اصلی ضرورت تے فحاشی پکی نشتا اگر ٹیکسونو کتا تا ملاوی قسم قسم طریقو بانی مسلمان نغیرتو باز بہادریو باز
خزی در پدی کسو که دا تاسو در انجیو زولاری نی پیدا کسو که دا خزی در تخوری کلی سوک سابون خرسوا سوک شمپو خرسوا سوک سکوا سوک سکوا دا فسنی و دا فلینکو چه دکی دکی گردی او کل چا دا سی پدغبانی دا خزو پدغبانی سکولونا و کالجونا و دا قسی پسی کلاو کلیو ما شمانو لا اغا غلط تربیت ورکو عیسایانو در تسکولونا کالجونا کلاو کلل تاسو خپل بچی اغی که داخل اوی اغی و تالتا که دا اغی لکچر ورکی یهودیانو در تخپل سکولونا کلاو کلی دی ستا پا ملک که دا اغوی سیشنه چلی که پر ایڈیو بانده با قیده لگیا دی خپل پرچارونا چلی دا زمان بحیسی دا بحیسی دا دا مسلمان بحیسی دا او دا غی نتیجه دا لکه چی تاسو سیی نه افغانستان حرب کل اور پس عراق حرب کو استاد اخباراتو کی وینه وی شام تا وی تابانی پابندے لگو اس شام پسین خطے دے او پاکستان لمدل تکی راغ ور کئی ال تکی پے انڈیا کی ور تے یہود را وصل اسرائیل را وصل دیرے کر ورتا دا سرحد غیر محفوظ شو اغا سرحد غیر محفوظ شو دل تکی راغی جنتان لگیا دی پری دی خونا دا بنوے چ گنی یرا پاکستان دے نمبر بر پاکستان دے بس اریو پدی خوشالے کی زمانہ بس دا سعودی کی تا سنی نے تم ر فساد شروع کرے دا ټول نه دغه کافر و ظالمان و فساد دی یعنی سعودی ته بارود رسیدل سعودی کې دو کسه خبرو ته څوک نه پرېږدي هغې ته بارود رسیدل او هغې ته دا بمونه رسول دا بغیر د دې ظالمانو نه دي نه خالي نه ده چې هغه وطن هم په امن نه پرېږدي که الله تعالی امریکا ته به برباد کړي او دا به نه وی چې دا ګیرو والا دي زه مړه بس ختم بې کړي یاره دا مولیان دې ختم بې کړي نه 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 تاسو تاریخ وګورئ قسم په خدای که نوم مسلمان ورې پرېږدي تاسو ورچې په بوسنیا کې وګورئ ما مخکې ردو کې یو رساله کتله بوسنیا کې یو کس یې په دې مړ کړی ته څوک یې وایي زه مسلمان یم په دې یې مړ کړی صرف په دې دعوه چې زه مسلمان یم او بیا ورته وایي ته څنګه مسلمان یې کلمه درځي وی نه مونځ درځي وی نه تا له څه ذکر و اذکار درځي وی نه ته بیا څنګه مسلمان یې وی یاره ما اورېدلی دا دی چې زما اووم نیکه مسلمان تیر شوی دی نو کم یو سړی چې په بوسنیا کې دا دعوه کوي چې زما اووم نیکه مسلمان دی ځکه زه مسلمان یم ام نه پرېږدي وجنې یې بیا به دې نسل هم څوک پرې نه دي بیا به دې نوسی او قابیم څوک پرې نه دي اوس نه ګورې دا ځان کې یو دغه پیدا کول پکار دی دا پکې نشته دی چې دا مولا دی دا ټیک تا هغه مولا او هغه شیخ او هغه نیک ابه مخکې مري او ته به ورپسې په دویم نمبر کې مري خو چې صرف دا به هم نه وایي چې زه به د امریکي ایجنټ یم زه او بچه یم دا خپل ایجنټ به وروسته په خپله وجني ورشه وګورئ په عراق کې چې کوم ایجنټان و عراق یې پې تبا کړه هغه خپل ایجنټان یې ورپسې مړه کړل هغوی دا چې د خپل ملک او د خپل دین او اسلام دپاره ایجنټي کوي نو دی به په ما سبا ور ایجنټي نه کوي دا د امریکې یو خپل منصوبه ده او د هغې لاندې لګیا دی خو افسوس شکر دی په دې یو څیز باندې زړه خوشحاله چې زموږ مسلمانانو کې غیرت او ایمان شته دی خو مشرانو کې نشته مشران چې څومره دي بې حصه دي بې خونده دي اتحاد نشته اتفاق نشته یکجهتي نشته یعنی چې دا وی کنه نو نن مسلمان سره څه کمی دی بهر کیف رب العالمین دې زموږ د ټولو مسلمانانو امداد وکړي خصوصا امریکا او برطانیا چې دا د مسلمان ازلي دشمن دی رب العالمین دې په خپل قهر تباه و برباد کړي او کم از کم دا یو مهرباني وکړي دا چې څومره دلته کې دا انجیوز منجیوز والا لګیا دي او دا خپل مشن دوی قیداغی نه خپل بچی د سکولونو کې مداخله وي داته وساته خپل زنانه د بهایای نه وساته را دغه تنظیمونو نه خپل لونو خپل خويند ساته د ایمان هم دیو دا غیرت هم دیو دا پختو ښه جناب اخیری بل خبر را کوم چې الحمدلله رمضان روزه خو ډیره خیر روان دي او ډیره مزیدار روان دي په دې اخیری لسو شپو کې یو اهم عبادت چې هغه ته اعتکاف وي او هغه اعتکاف هر جمعات کې پکار دی سنت علی الکفایه دی جمعات کې به یو کس خامخه اعتکاف کوي او که یو کس هم په جمعات کې اعتکاف اونکه د ټول کندی والا د خلق غاړه د طرف د سنتو بند شو بلکې فقها وایي که یو کس د کندی نه تیاریږي نو په اجرت په پیسو سوکونی سی هغه کینه وچ هغه د کندی غاړه په خلاص شي یو قسم کافی دی که دو کینی دری کینی سلور کینی او اعتکاف تا پا شلم روجه که ناسی دل پکار دی نمان زمون غالبا نور لسم روجه دی سبا زمون شلم روجه دی نو سار لی اعتکاف تا که ناسی دل پکار دی سو وقت بکینی دنور پریوتو نمخ که
چې داسې وخت کې دی کینی چې نور پہ جمعات کی پریوزی خو خدا دا چې جمعات کی یو ځای ځان ته مختص کی دا پرده ځان ته توکی که پرده نه می پروا نشته دا پرده صرف دې لپاره ای چې سړی بعضې وخت کې اوده شي چې چا ته ښکارېږي نه یا څوک ولا راځي نه نور پرده تعول پکې څه لازم او څه شرط نه دی. بیت الله شریف کې او په مدینه منوره کې خلک همدغسې په دروال ته خو پردې نه شي تعول. نو که پرده دې ته وکړه نو پرده ښه ده، یو سنت هم ده، ځکه نبی علیه السلام به ځان ته پرده تعوله. نو پرده ځان ته تاو کا او پکې کینه او نیت دا وکړه د اعتکاف. دا لس ورځې پکې شرط نه دی. بعضې خلک داسې کوي سادګانی که دین نه ني خبر، دین نه ني خبر، نه هغې څه چلو کي هغې په نورلسمه کیني یاره وي اسې نه وروسته را باندې کمې نه شي. ساده ده خدای د خپل پیغمبر د طریقې نه ني خبر. نبی علیه السلام چې اعتکاف کړی د رمضان په روجو کې، نو ما تاسو ته ویلي وو چې نهه کاله د رمضان روجې نیولې دي. مخکې د رمضان روجې نه وې، فرض نورې روجې وې. د رمضان چې فرض شوې نهه کاله یې نیولې دي، نو په دې کې اووه کاله یو کم دېرش او دوه کاله دېرش. نو دغه اووه کاله چې نبی علیه السلام کوم اعتکاف کړی دی، نو هغه نهه نهه روجې. نو د خپل پیغمبر تابعداري کې کیف هغه دغسې ده که په نهمه په یو کم دېرشمه میاشت ختمه شو، نو اعتکاف به دې نهه روجې شي. او که په دېرشمه باندې میاشت ختمه شو، نو اعتکاف به دې لس روجې شي. خو که ته وې زه احتیاط کوم یو ورځ مخکې کینم، نو احتیاطاً به دې روژه مخکې نیولې وکړه. روژه فرض ده، فرض ای د ګل در ودی نیولې ده. د هغې نه اعتکاف چې شروع کېږي، نو د خالي پر ورځ شروع کېږي. یو ورځ مخکې اعتکاف ته کینی د پیغمبر خلاف دی وکړه. د چا خلاف وشو؟ ولې؟ ځکه نبی علیه السلام به په شلمه روژه کېناستې ده، ته په شلمه کېنه ناستې او په نولسمه کېناستې. ظلم دی وکړه. ما خو ویې د ماښام څو رکاته درې دي، یو سړی ویدې څلور کو الله به ښه خوشحاله کړم، نو ثواب په ځای دې ګناه وګټل. څلور نشي کولی. اصل څیز په دین کې د خپل پیغمبر د طریقې تابعداري ده، بس زیات او کم نه، د خپل پیغمبر د طریقې تابعداري ده. دا دین دی، بس د پیغمبر د طریقې دغه تابعداري ده چې نبی علیه السلام به په شلمه کېناستېده، ته به په شلمه کېنې. صحابه به په شلمه کېنول، ته هم په شلمه. که میاشت یو کم دېر شو، کله دېر شو. ښه دې ګورې احتیاط وکړې په اعتکاف کې. اوس د خو زنانه ډېرې تیاری وي، مونږ اعتکاف کوو، شوق کې اعتکاف ته حجرې میانځ ته ورسېږي، نو بعضې پکې بیا تختي. بیا خو مونږ له مسالې راشي که نه، اعتکاف نه پاسېدم، څوک پکې بیا غواله شي او څوک پکې میخېله شي او څوک پکې صیبه د کور کار کوي او دا تپوسونه زنانه کوي چې اعتکاف کې خو زما څوک شته دی نه، نو زه به پکې غواله شم او که به نه له شم، او بوتاوه به غواله کوم او که به نه کوم، زما خو څوک شته دی نه. نو که دا لوګان له ماشومه را وړو، دې د اعتکاف په هغه ځای کې سپینومه نو څنګه وي، که کټوی وله پرې کومه څنګه وي، غوښه نو ما وي، بس دا خو ډېر اسان اعتکاف شو. بیا خو به ډرایور وي که زه پکې ښار ته دا ګاډې بوزم او که پکې نه راولم، که دا به پکې څنګه وي. دا قصې پیسې په اعتکاف کې نشته. زنانه ډېر احتیاط وکړي، خصوصا زنانه ډېر احتیاط په دې وکړي چې د هغې بعضې وخت کې زنانو باندې خپل بیماری راشي، داسې ورځې پکې راشي، نو هغې کې بیا لوی مصیبت کې جنجال کې مبتلا کېږي. یوازې اعتکاف خدا سے نه دی کنه چې ته بس کېناستې او نه نه نه، خیر دی مه کوه اعتکاف، هسې الله راضي کا، تلاوت وکا، ذکر و اذکار وکا. نو زنانه په دې کې ګوره ډېر احتیاط وکې. اعتکاف کې به خالص د رب العالمین عبادت کې، زیاتی به پکې ګپې شپې نه لګې، لوګان او بټنګان پرې کول پکې نشته، او نه پکې غواله بوتاوې شته، او نه پکې ګډې شته. که دغه قصې پیسې وي، اعتکاف ته فرض واجب خو نه دی. دا الله د رضا کول دپاره یو بهترین عمل دی. که پورا فارغ ای زنانه، نو هغې دې وکړي، او که پورا فارغ نه ورته دا هم پته چې یاره په دې دا لس ورځې د زنانه محفوظې ورځې دي، او څه بیماري هم راتلو نه، نو بیا کېدې نه. او که نه داسې نه، نو نه دې کېنې زنانه. او نارینه چې کېنې، نو زیات وخت به د اعتکاف په ځای کې کېنې. که دې داسې نور تودې لږ ساعت له نوتې شي، خا کوم چې له ده طبعي ضرورت دی، د هغې دپاره د جومات نه وتې شي. طبعی ضرورت لکه قضای جت شو رکوډ او دسماتو لیو دسماتو شو دیره وتی شي، ا طبعی ضرورت. او چې کوم شرعی ضرورتی هغې له به وتي اوزي، خو اله به اوزي چې نیت پکې وکړي. لکه مثلا یو جومات کې د جمعې مونځ نه کېږي، دې به نیت وکړي چې فلان کې جومات ته به جمعې مانځه لزم بیا تلی شي. یا مثلا یو طالب دی، ا پکې نیت وکړي فلان کې استاد نه به سبق ویم. یا یو استاد دی مدرس دی، پکې نیت وکړي فلان کې ځای کې به زه ځم، اولته به شاګردانو ته سبق ښیم. بیا خیر، نیت پکې د شرعي عذر دپاره. او که نیت یې نه کړي، بیا به شرعي عذر لا هم نوځي.
او طبيعي عذر طبيعي عذر غيته چې سړی تخلاصي کنه تکره کوټه د اسماته لوی د اسماته یا مثلا سړی به د لوی د اسماته کې مبتلا شي جمعه کې لمبلو زيني بار توزی دا بیا خیر جنازو لبنه دی په اعتکاف کې زمونږ د وطن جنازو سره وې اعتکاف خرابېږي دا خو جلال نه حالت کې وېره فلان کې را روان دی وره کسبالو فلان کې را جوړه مخې ګورو بلاره سره شرک سره خبرې کوي چې واپس راځي بیا سره خلک خبرې کوي د مویس د پوسټ او غیره دی نو بالکل قطع نه اعتکاف نه نوځي ها دا پکې نشته ګوره پر اوس کال پکې دا چلم شو ما دروستو بیا د اختر نه پس چاوې یو کس اعتکاف ته ناستو او ګونګي اچولو ګونګي پیجنې خبرې نه کولې بالکل خاموش ناستو که چا بل ډوړه کې خو نو مې اشاره کولې او که څوک بلال خبر نو په جبه خوله ویلاس کې خو چې ما سره به خبرې نه کوي مې دا ګوري ګناه ده ګونګي به نه چې په اعتکاف کې خبرې پکې ضرورت کولې شي اوبه غوښتې شي چای غوښتې شي بل ته خبرې کولې شي ضرورت خو بې ضرورته ګپ شپ په پکې نه لګې دا بعض هلکان اعتکاف ته کینی بیا دا ملګري ولا راځي ورسره په جمعه کې ګپې شپې لګي دا حقیقت درته یم نه ماته پته ده بیا دا ملګري ولا راځي ورسره د شپې ګپې شپې لګي دروازې مور سره ګپې شپې لګي ځان دې غرق کړه ثواب په دې ګناه دې وکړې اعتکاف دې فاسد کړ نو بیا به لس ورځې روجي نیسي بیا به پکې اعتکاف کې به احتیاط نه لګونې کار واخلئ بې احتیاطه کار مه کوې اعتکاف داسې مثال دی لکه یو سړی راشي او د یو خان درد کې کینی دروازه کې چې ما له څه شی راکړه نو که هغه ډېر شوم وي خو چې ته ورته دروازه ونیسې نو خامخا څه شی به درکړي نو الله خو شوم نه دی الله نه سخي ذات بل څوک نشته دا داسې مثال دی لکه چې تا الله ته دروازه ونیوله چې الله ته درته ناست یم خو دا لس ورځې یا نهه ورځې ما دا کور او بچي او ښځه ورڅه پرېښودل یو هجرت مې وکړه د خپل کور نه جومات دا هم د هجرت یو مثال دی او دا بعضې خلک اعتکاف له په دې خیال کېني چې زه به دا یو حاجت مې دی نو اعتکاف ته کښېنمه چې زما الله تعالی هغه حاجت پوره کړي یا زه به د الله نه دنیا غواړم پیسې به ترې غواړم رزق به ترې غواړم ټیک ته په دې سوالونه الله خوشحالېږي خو د اعتکاف مرکزي مقصد دا دی چې ته الله ته ځان لشې او الله خوشحاله کړي لوی مقصد دا دی ګورې چې زه الله ته لږ ځان لشم او الله خوشحاله کړم باقي که پکې کوم سوال کوي ما خو اصل مسلمان سوال رب العالمین قبلی انشاءالله سار له خالي ورځ ده او هر جمعات کې الحمدلله زمون کلی مولوی صاحب د الله تعالی زمون د مولوی صاحب د الله په قبر انوار نازل کی دا غلا یو سو برکت دی دا به تاسو ټول منه یو اعتکاف چې هغه به دی لري زور ورکاو یو د شوال د کوټ اختر شپه ګروځي صلات التسبیح الحمدلله زمون تورنګ دی او دا ګردونه والا کې دا په دې عبادتونو باندې آباد دي الله دې مونږ له د سیر او جونې ول توفیق راکړي او الله دې مونږ له عبادت توفیق هم نصیب کړي دا د زنانو متعلق تپوس کړی دا معنی ځان لبیا تپوس کوو باندې کې جمعې مونږ نه پکار جمعې منځله کې لوی کلی ته یا خار ته تل پکار او کته وی چې خلک یې کینو اکول خو پرې دا وا او سړی ما پاپا ما په ډیران مونږ کوم کېدو یو ستا کېدل دی او د خدای کېدل دی رمضان اعلان نو شوه او مونږ رمضان روجی نیولې دي ولې اعلان نه شوه مخ په جمعه کې د اعلانونه کړو تا به نه اورېدلې په اعتکاف کې د یو جمعه ته بل جمعه ته جمع راتلل نه هغه جمعه کې به اعتکاف کوي چې کوم کې جمع مونځ کیږي دی و چې ځان له نوم بدلول غواړم او بالکل نوم لا یو اثر وي ښه نوم کې خودل پکار دی اغه نوم ځان لکه بدل کا بدله چې کوم د پیغمبر نومي یا د صحابه نومي خشته خپل نوم ځان لکه بدل کا کوم دي خرابې نه ولا ته دعا غواړي الله تعالی دې د دې دعا هم قبول کړي او دې وی له اصلاح خبر کړي د مونږ ټول استو کې سره دې مرګري الله دې مونږ ټول دین په لار باندې روان کړي په دې روم په اعتکاف کې نه دا زیات اعتکاف کې بیزایه نوکان غشتل او مخکې نه سړی د خپل نوکان مکان دا برابر کړي خپل سنت ته برابر کړي لیکن که یو سړی په اعتکاف کې سنت اخلي او بار ته نه ځي او که څوک ورله راشي یا په خپله کټ کوي نو خیر دی جواز شته دعا وکړي رب العالمین په موږ باندې رحم وکړي د آفاتو بلیاتو مصائبو مشکلاتو غمونو نه محفوظ وساتي رب الله دعا وکړي چې په کومه ځمکه دنیا پکم گٹ کے مجاہدین جہاد کے اللہ تے کامیاب کے اللہ تے مدد کے
الله چې څومره مسلمانان دي تاغوی له کامیابی نصیبه کې څومره کافران دي الله مونږ لومبه سوال داغی د هدایت کو الله ټول کافران مسلمانان کې او که اسلامی په قسمت کې نی ازلی کافری ته په خپل قهر تباو برباد کې یا الله د ټول مسلمانانو اتفاق او اتحاد نصیب کې الله که څوک بیمارای ته ول شفا ورکې الله قرضداران نه قرضونو نه خلاص کې الله چې چاته پریشانی دي پریشانو نه خلاص کې الله چاته مصیبتونو دي مصیبتونو نه خلاص کې الله کله چا میاس کې روانې دي او دشمنی دي په روغو باندې بدل کې یا الله زمونږ د دین حفاظت وکې الله زمونږ د ایمان حفاظت وکې الله زمونږ د بدن حفاظت وکې الله زمونږ د اموالو حفاظت وکې الله زمونږ د بچو حفاظت وکې الله زمونږ د عبادتونو حفاظت وکې الله زمونږ د ملک او د وطن حفاظت وکې الله د ټولو مسلمانانو حفاظت وکې رب العالمین زمونږ زرانه چې څومره دي پاغي د حیا او د پردې صادر واچي د فحاشین او د غنمو الله محفوظ وساتي الله زمونږ په زړونو کې دیانت واچي د بدیاتنه محفوظ وساتي څومره مردگان چې وفات شوي دعا وکړه چې الله تعالی ټولو مغفرت نصیب کړي الله زمونږ استاذو ټولو مشرانو بخښي څوک چې جمدي دي رب العالمین د هغې د هدایت او د اسلام زندګي نصیب کړي آخر وخت کې الله زمونږ په خولي دا کلمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك اللهم إيمانا بك وتصديقا بكتابك ووفاء بعهدك واتباعا لسنة نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا يا الله وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر والله يعلم ما تصنعون گران و محترم و اوریدون کو د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب پدے بان میں نمبر 61 کے تاسو د جنگ بدر د واقع دویم حصہ وریدا دا بتاسو ته پیښور خار کے بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے د ناصر خان او حیدر خان سر ملاوی گی د دین علاوہ د ہر قسم دینی تقریرونو ناتونو تلاوتونو او د مولانا محمد ادریس صاحب د ہر جمعہ تقریبا کم تاسو ته د دې دکان نه ترلاسه کیدی شي ټلیفون نمبر دی 2529 12 جنازه دی مسلمان نن سبا دا ادبار په دنیا ما کون استا او نزما دا ادبار په دنیا ما کون استا او نزما دا روانه جنازه دی مسلمان نن سبا دا روانه جنازه دی مسلمان نن سبا دا ادبار په دنیا ما کون استا او نزما دا ادبار په دنیا ما کون استا او نظم آدھا کار اللہ پنا شو چپ دی دنیا مینو کار اللہ پنا شو چپ دی دنیا مینو کار اللہ پنا شو چپ دی دنیا مینو سیوا دیو کپن مسلمان اڑے چادا سیوا دیو کپن مسلمان اڑے چادا ات بار پا دنیا میں گون استا او نظم آدھا اس بار پا دنیا میں گون استا نظم آدھا روان جنازہ دی مسلمان نل سبادہ روان جنازہ دی مسلمان
مسلمانان سبا دا اس بار پا دنیا میں گون استا اون سما دا اس بار پا دنیا میں گون استا اون سما دا ہر سبا بناش چ پستر گوئے تمنیا دا سبا بناش چ پستر گوئے تمنیا دا سبا بناش چ پستر گوئے تمنیا دسان در تن وے مقران کی دا وے نا دا دسان در تن وے مقران کی دا وے نا دا اس بار پا دنیا میں گون استا اون سما دا اس بار پا دنیا میں گون استا اون سما دا روان جنازہ دی مسلمان لن سبا دا روان جنازہ دی مسلمان لن سبا دا اس بار پا دنیا میں گون استا اون سما دا روان پا دنیا میں گون استا اون سما دا اللہ دل کر دا کہ تو لحظ چی دل رناوی یعنو اللہ دل ترزا کا تر لحد پا دے رڑاوی اللہ دل ترزا کا تر لحد پا دے رڑاوی کنے کمل دے اکڑ کامیابی دے دا اقبا دا اس بار پا دنیا میں گون استا اون سما دا اس بار پا دنیا میں گون استا اون سما دا روان جنازہ دی مسلمان لیل سبا دا روان جنازہ دی مسلمان لیل سبا دا اس بار پا دنیا میں گون استا اون سما دا اس بار پا دنیا میں گون استا اون سما دا جنت کے خواری رور دا اسلام بنی غلار دا جنت کے خواری رور دا اسلام بنی غلار دا جنت کے خواری رور دا اسلام بنی غلار دا وفا چا سر نکڑی دنیا دیر بی وفا دا وفا چا سر نکڑی دنیا دیر بی وفا دا اس بار پا دنیا میں گون استا اون سما دا اس بار پا دنیا میں گون استا اون سما دا روان جنازہ دی مسلمان لیل سبا دا روان جنازہ دی مسلمان لیل سبا دا اس بار پا دنیا میں گون استا اون سما دا اس بار پا دنیا میں گون استا اون سما دا ناسخ و عیسائی ہدایت شہر ابو نصیب کا یعنو ناسی ہوا عیسائی الہدایت چار اب و نصیب کا ناسی ہوا عیسائی الہدایت چار اب و نصیب کا حضور چی میشہ پیشی پا قیامت مصفر والا حضور چی میشہ پیشی پا قیامت مصفر والا ات بار پا دنیا میں گون استا اون سما دا ات بار پا دنیا میں گون استا اون سما دا روان جناز دی مسلمان نل سبا دا روان جناز دی مسلمان نل سبا دا ات بار پا دنیا میں گون استا اون سما دا ات بار پا دنیا میں گون استا